د سیګریټ نشه داسې دروازه ده چې د نشې دنیا ته دی بوزي. سیګریټ سکل یو داسې عمل دی چې د دې ډېر نقصانات دي. د دې زهر نه سالانه 50 لاکھ خلک مړ کیږي او په دې موجوده وخت کې 1 ارب خلک په تمباکو نوشي کې مبتلا دي چې په هغې کې 25% تعداد د زنانو دی. د دې رپورټ په مطابق د سیګریټ په لوګي کې 4000 نه زیات خطرناک کیمیکلز وي، خو د عالمی اداره د صحت دغه وینا ده چې په ټوله دنیا کې 8 خطرناکې بیماریانو کې 6 د سیګریټ نوشي نه پیدا کیږي چې په هغې کې ٹی بی، د زړه بیماری، دمه او د پیپړو کینسر په شان مرضونه شامل دي. د یو محتاط اندازې مطابق په ټوله دنیا کې روزانه 11000 خلک د تمباکو نوشي نه پیدا شوي بیماریانو نه مړ کیږي. اوریدونکو، که د دې زهر خلاف آگاهي مهم ونه چلیدو نو په 2030 کې به د دې نه متاثره خلکو تعداد په کروڑونو کې وي. پاکستان 17 کروڑ په آبادۍ باندې مشتمل یو ترقی پذیر ملک دی چې په هغې کې د تمباکو نوش خلک تعداد 2 کروڑ دی. نو لہذا د سیګریټ سکل د فیشن په وجه مایوس کوي، ځکه چې د دې نقصانات جان لیوا دي. په اسلام کې هم هر هغه څیز حرام دی په کم کې چې نشه وي. کم څیز چې اسلام منع کړی دی، یعنی کم څیز چې په اسلام کې ممانعت دی، نو یو مسلمان ته نه دی پکار چې د هغې عادت شي. زمونږ یوت کم چې زمونږ ینګ جنریشن دی، ټین ایجرز، هغه د سیګریټ استعمال صرف اور صرف د یو فیشن په نوم کوي. اوریدونکو، د پیغام مقصد تاسو ته لږ شان انفارمیشن درکولو. د سیګریټ حولې سره او د دې نه څه بیماریانې جوړیږي او دا انساني جسم ته څه نقصان ورکوي، نو لہذا دې عادت نه منې کېدل او نه منې کېدل ستاسو خپل کار دی چې د ځان او د صحت بربادی او د خپل فیوچر تباهۍ نه بچ کېدل غواړي، نو دې سیز نه اجتناب وکړي. امید لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. نو دغه شانتي نوري ویډیوز لپاره دغه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.